Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karanu katun ko khudaiyu ki chiru ab jor bayast nrazu pixel ki pahum tape ki the font pa barkha ki fata barkha chi murutasi patir dars ki adawano krishi utsa commando na pata di hawaii. Padi tulu humu inshallah wa rahman khudaiyu ki chi sarkhlat sawiwi razu the font pa group ki prahamda gatani bandi kalichi mur. Click on this, the shortcut control shift F D. K the keyboard the larry is direct to ham ratachlazi au perdebani clicku ham classish. Dostano gori, that's your menu tasterazi. Chida hamaini, the font have a berchimur, worstalchi, size, kshneku, ratiku, regulariku, italic, bold, bold, or italic duar, takarakame font, tagiruku, pade barhiki. No tola pahara delta ham. Start the دې هم کولای شي او کې ډایریکټ د دا خواڅ کوي هم کې کوم مشکل نه لري نو راځو اول دې برخې ته په دې برخې موږ ویلې وکړې چې موږ دلته دا انوان سلیکټ کو او بیا راځو او دې برخې ته دې برخې څخه موږ کولای شو چې هر سټایل کوغړو چې موږ ورکو او هغه خپل پروجیکټ ته ورکولای شو پرزن کله چې پر دې باندې تاسو کلیک وکړئ په دې برخه کې تاسو ته د هغه خط سټایل درته معلومیږي هر سټایل چې تاسو ورکوئ هر سټایل چې ورکوئ د دې ځای څخه ورکولی شئ که غواړئ چې ایټالیک پیسله بولډ او بولډ ایټالیک دواړه دې راشي د دا ځای څخه فعاله کولی شئ تاسو پر دې باندې پریکټیس وکړئ که مشکل نه لري او دغه رقم سایز یې کولی شئ د دې ځای څخه کوچنی غټ کړئ او که چیرې موږ داسې کړي وي چې فرزن دې ته موږ یو سټایل هم ورکړی وي په داسې شکل سره موږ دې ته سټایل ورکړی وي که غواړو چې بیرته دا عادي حالت ته راولو فقط پر نارمل فونټ دا برخه چې ده دا انتخاب کوي او اوکې کېدی وي بیرته هغه عادي حالت ته راشي کوم چې دا نورو سره به یو رقم شي یا په هغه عادي فونټ کې به دی راشي که هر څومره سټایل موږ دې خط ورکړی وي که مو ټول هغه جدول ته ورکړی وي کولی شي د دې لارې څخه هغه بیرته ایسته کړي رنګ یې هم تغییر د خط سټایل د خط رنګ ته هم تغییر ورکولی شي په دې برخه کې او دغه رقم دلته لاین و چې سنګل لاین غواړي ډبل لاین غواړي او سنګل اکاونټنګ ډبل اکاونټنګ دا هم عیني هغسې کار کوي تاسو په دې باندې پریکټیس وکړي راځو بل سټرای تھرو د دې کمانډ وظیفه څه شي ده او د هغسې سوپر سکریپټ او سبسکرایب د دې وظیفه څه شي که غواړئ چې د خط پر مابین ځې لیکه کش شي د سټریک تھرو په نامه سره دا برخه به تاسې مارک کړئ اوکې به یې کړئ تر دې تاسې یې په خپل سترګو وینئ او که غواړئ چې بیرته دې دا برخه غیر فعاله شي ټیک مارک د حالت څخه یې وباسي اوکې او سوپر سکریپ سبسکریپ دا تاسې د سره پریکټیس کوي فقط یادوري به زه درته وکړم که چیرې موږ تاسې د کیمیا د مضمون څخه یو فارموله لیکو یا مثال لیکو چې ان ای دوه H یا H2O یا لیکو چې H2SO4 هایدروکلوریک اسید دی سلفوریک اسید هر شی چې تاسو لیکي د کیمیا په حساب یا په ریاضي کې تاسو لیکي چې لس په طاقت درې لس په طاقت پنځه یا لس په توند درې لس په توند شپږ دغه رقم هر عدد چې وي نو سوپر سکریپ هغه کار کوي چې طاقت عدد ته ورکوي که ته لس په طاقت د اته لیکې غواړې څنګه ولیکې په اکسل کې د دې لارې څخه کوای شي او د کیمیا دپاره H2O H2O چې موږ ته چېته وایي چې دوه یې کوچنی باید راشي H غټ حروف باندې وي او O هم په غټ حروف باندې وي نو د هغه دپاره د سبسکریپ د کمان څخه تاسې کار واخلئ انشاءالله کوم مشکل نشته نو د پونټ په برخه کې همدغه برخې فاته وي چې دا مو هم تکمیل کړلې خدای دې چې ستاسې سر په خلاص شوی وي نو راځو تر هغه یو قدم مخته اخو راځو د الاینمنت برخه ته چې دا برخه ده یعنی د دې کمانډو یو ګروپ چې تشکیل کړی دی یو ګروپ چې تشکیل کړی دی هغه عبارت له الاینمنت څخه دی دوستانو دا هم ډیر اسانه ډیر سمپل او کولای شي چې تاسو پر دې باندې هم پریکټیس وکړئ ډیر اسانه دی هیڅ وار مورته خطا کوي راځو اول برخه پیکسل کې کچیرې موږ غواړو چې د یوې خانې یا د غواړو چې د یو کالم هغه اوږدوالی یې غټ کړو نو کولای شو چې کله مو پر دې ځای باندې کلیک وکړئ کالم به ټوله سلیکټ شي وروسته به له هغه څخه داسې کش کړو دا خانه به غټه شي
هر څون از مرز زورت په اندازه باندې نو اس کچيري دا خانه زغټ کم په همدې شکل سره او رازم دا برخه حمله داسه په دې شکل سره دا په دې خاطر کو چې مشتهغه زمرز د کمانډ هغه خواص او خاصیت راوښي اوس راځو د سیمفل آل بارډر اخو په همدې شکل سره ورته وایم چې یو څه دی د دې بارډر سایز یو څه پلن وي څو مشته ستاسو معلوم شي په همدې شکل سره رنگ ورکوي کولای شي خانه ته رنگ ورکړي دغه رقم کولای شي چې خط ته هم رنگ ورکړي په همدې شکل سره بولډ وي سیکنسول بی وي دا تیر مشته سي ویلي دا ټول اوس راځو د الاینمنټ برخې ته موږ غواړو چې دا خط دې د خانې په سر کې راشي کله چې پر دې باندې کړو کې دا د خانې سر ته خیژي صحیح یعنی دا خانه ده منځ جلا لاندې جلا او سر جلا دغه رقم د میډل الاین په نامه سره چې دا هر یو بیا خپل نوم لري کله چې دې د ټاپ الاین یعنی لوړ میډل الاین درمیانه او دغه رقم د باټم الاین کښته غواړي چې خط دې په خانې په منځ کې راشي د دې کمانډ څه کار واخلي که غواړي چې کښته دې راشي د دې څخه دغه رقم د الاین لفټ په نامه سره راسته بغل ته عموما انګلیسي چې تسکاري په اکسل کې هغه راسته بغل ته راځي دې پر دا خانه باندې ولاړ که غواړي چې دا خطونه دي یا د عنوان دي د خانې منځ ته ولاړ شي په دې شکل سره که غواړي چې بل سر ته دې ولاړ شي په دې شکل سره چې دې کې بیا موږ د پښتو خط کچیری کاج هغه باید پر دې باندې ودرو دغه رقم د الاین کاونټر کلاک ویس برخه ده کچیری پر دې باندې کلیک وکي دا په داسې شکل سره په مایل شکل سره که دا زه غټ کم دا خانه خطونه په داسې شکل سره مشتره ولي خو دا ستاسې د پروجیکټ پورې کار لري هر رقم سټایل چې ستاسې خوښ و تاسې کولای شئ هغه سټایل پر اپلای کړئ که غواړو چې په داسې شکل سره دې راشي او که غواړو چې ورټیکل ټیکسټ نیم دې داسې راسي پوسټ دې داسې راسي دغه رقم دا نور هم په داسې شکل سره او که غواړو چې روټیټ حالت څخه غواړو وی چرخو داسې چې نیم باید داسې وي پوسټ داسې وي اډرس داسې وي سیلري داسې وي او یا هم په داسې شکل سره چې د دې خوا سي شروع سي کورې تاسې په دې کې تغیرات پخپله لیدلی سي او دغه رقم کچیری فارمیټ سیل الائنمنت وي چې دا زه نه غواړم په داسې شکل په خپل طبیعت یې جوړ کړم هم د دې لارې څخه یې تاسې کولای شئ او که عادي حالت ته راځئ په همدې شکل سره بلې هم د ډیکریز انډنټ او انکریز انډنټ برخې دي دا برخې څه کار کوي دا برخې اوس خو موږ پورته کمانډونو وویل چې که غواړو د دې کالم خطونه موږ یو سر ته مابینځ ته دا په هغه وخت کې چې کالمونه یو څه بردار وي تاسې لیدلی شئ یو سر ته مابینځ ته او دغه رقم دا بل سر ته راوړو اوس غواړو که چیرې موږ لږ څه یې مخته کړو هغه د دې کمانډ په واسطه سره موږ نسو کولی چې خپل د پروجیکټ په طبیعت پر د خپل پروجیکټ پر اندازه یا د خپل طبیعت په اندازه لږ یو څه یې مخته کړو نو د دې لپاره موږ د انکریز څخه کار اخلو ته ګورې د دې په کلیک کولو سره چې کله دا زه کلیک کړم دا لږ څه مخته کیږي خط صحیح غواړم چې نور یې هم مخته کړم نور هم مخته کیږي غواړم چې نور یې هم مخته کړم نور هم مخته کیږي دغه رقم تر پایه تر هغه وخته چې زموږ پر طبیعت باندې سم سي کولای شو بس پر هغه ځای باندې ودرو چې د دې په وهلو سره مخته ځي انکریز دي او که غواړي چې بیرته ختم کړي بیرته پر شا باندې راتلی شي په همدې شکل سره تاسو پر دې باندې پریکټیس وکړئ دا ډېر سمپل شیان دي چا چې ورلډ ویلې وي د اکسل په تقریبا نیمایي 50% باندې کمانډو باندې د هغه سر خلاصېږي شاید په ورډ کې دا تاسو ویلې وي د دې هغه هدف او هغه کارکردګي هم هلته باید شاید تاسو هلته تکرار کړی وي که چیرې په مخ نه وي درغلی خو هدلته هم عادي موږ د دې څخه په اصطلاح څکه وکړل تکرار مو پر وکړي او خدای دې وکړي چې تاسو سره په خلاص وو دغه رقم دغه دوه علامې چې تاسو ویني چې لفټ ټو رایټ او رایټ ټو لفټ او کانټیکست دا برخې د دې هدف دا دی دوستانو کله چې تاسو په اکسل کې غواړي پښتو وکاږي عموما پښتو له راسته څخه وچفه طرف ته خطر وانیږي
او د انګلیسي دا د چفت څخه ورسته طرف ته روانېږي. دغه علامو په کلیک کولو سره تاسو کولی شئ چې پښتو ولیکئ، او یا هم فقط دومره ووایم چې دا د پښتو لپاره پکارېږي. بل هم دوستانو، د ریپ ټیکسټ په نامه سره ګورئ، کله چې پر دې باندې تاسو کلیک وکړئ هلته یو کوچنی عکس هم ورسره راځي. صحیح، د دې اصلي هدف دا، که چیرې موږ په خانه کې په یو سیل کې ولیکو چې مایکروسافټ ایکسل، اوس موږ خو داسې فکر کوو چې مایکروسافټ په یوه خانه کې دی او ایکسل په بله خانه کې دی. کله چې پر دې خانه باندې ودرېږو، موږ ته په فارمولا بار کې کوم ریزلټ نه راکوي، اما کله چې دلته ودرېږو دلته دی وایي چې په دغه خانه کې مایکروسافټ ایکسل لیکل شوی. موږ غواړو چې دا یوې خانې ته راولو، د ریپ ټیکسټ په نامه سره، د ریپ ټیکسټ په نامه سره دغه کمانډ چې دی، کله چې پر دې باندې کلیک وکړو، دا اوږد خط هغه چې په یوه خانه کې نه ځای دی، موږ ته په یوه خانه کې ځای وي، چې د دې هدف هم بس دا دی، هم دوغونه کارکردګي ده. صحیح، که غواړئ چې تاسو ډېر غټ عنوان وي چې هغه په یوه کالم کې یا په یوه سیل کې نه ځای، په یوه سیل کې نه ځایېږي، د ځایولو لپاره د ریپ ټیکسټ د کمانډ څخه تاسو کار اخیستلی شئ. کله چې پر دې ذکر کوم، دا هغه یوه خانه کې ځای وي. صحیح، بل راځو دوستانو، د مرج این سینټر په نامه سره کمانډ چې په دې کې ډېرې برخې شته، دا څه وظیفه لري؟ د دې وظیفه دا ده چې څو خانې مرجوي، او وروسته له هغه څخه یې بیا تاسو کولی شئ چې په خپل پروجیکټ کې کار کړي. اوس غواړو چې موږ دا دوې خانې مرج کړو، او دا مایکروسافټ ایکسل پکې راشي. کله چې پر دې باندې زه کلیک وکړم، په دا اوله صفحه کې دا دلته داسې دي چې مرج این سینټر، یعنی دا یوه خانه مرج که، او خط هم په سینټر کې راوله، لکه دلته چې موږ په نیم برخه کې دا برخه وویل چې دا په سینټر کې دی راشي. نو په همدې شکل سره موږ کولای شو چې دا هم مرج کو، او هم یې خط په د خانې په منځ کې راشي په همداسې شکل سره. اوس که چیرې موږ دا مخکې له مخکې داسې غټ کړی وای، د دې ریزلټ به موږ لیدلی وای، یعنی دا هم مرچ که، او هم خط په سینټر کې راول. صحیح، د خانې په منځ کې خط راغلی. او که زه غواړم چې یا په داسې شکل سره دي، نو د دې کمانډ څخه موږ بیا وروسته کار اخیستلی شو. بله برخه دا ده چې مرج یې که، خو په سینټر کې یې مه راول. دا چې کلیک پر وکړي، مرج به سي، اما په سینټر کې بنې. او که چیرې تاسو ورته وایئ چې هلته دې په اصطلاح دومره خانې یا دوې خانې، دوې راوې یا دوه کالمونه موږ مرچ کو، پر دې باندې کلیک کوو، کله چې دا مرچ سول، اوس موږ ته معلومه نه ده چې آیا د ده خط به په منځ کې د خانې وي، او که به په سینټر، په راسته طرف او په چپه طرف کې. صحیح، او که د دې لارې څخه موږ مرچ کو چې مرج یې که، او خط یې هم په سینټر کې راوله، نو کله چې موږ وروسته خط پکښې کاږو، هغه به په سینټر کې شروع کېږي. که غواړو چې دومره برخه، دې برخې ته به زه آل باډر ورکړم تر څو موږ ته په ښه صحیح توګه معلومه شي. دوستانو، موږ غواړو چې دا خانې خو اوس موږ باډر ورکړي، موږ غواړو چې دا په داسې شکل سره راته مرچ کړي. صحیح، ټوله سلیکټوم، ورته وایم چې د مابین څخه تیږې نیسته، که نور ټوله داسې مرچ کړه. نو د هغه لپاره موږ د مرچ اکراس کمانډ څخه استفاده کوو. کله چې پر دې باندې کلیک وکړو، دا به مرچ سي، خو د مابین څخه نه بي، د کالمونو خطونه بي ایسته سوي، چې دا ډېر په زړه پورې دي. کولای شئ چې تاسې د دې څخه ښه اعظمي استفاده وکړئ. او دغسې ورته وایم چې مرج یې که، په یوه یوه خانه سره دا ټوله یې مرج کړه، په یوه خانه سره. صحیح، زه ورته وایم چې مرج یې که، په یوه خانه سره، او
مې مرجه او په یو خانه سره فقط یوازې کالم ایسته کراوې دي پاتې دي په همدې شکل سره. او که غواړی چې تاسې مرج کړی وي دلته نه هم د خط سټایل معلومېږي چې د خط به د سپې په د خانې په منځ کې وي په راسته برخه کې فقط دی درته مرج وي. او دغه رقم که غواړی چې بیرته ان مرج کړي که چیرې پر دغه باندې کلیک کوي هم ان مرج کیږي. او که هغه د لارې څخه هغسې نشي کولی بیرته ځي لاندې ته کمان لیکي ان مرج سیل دا خانې بیرته د مرج د حالت څخه وباسي. که غواړی چې بارډر یې بیرته ایسته کړي دلته راشي ته د نو بارډر برخې انتخاب کړي هغه بارډر کوم ایسته شي. دوستانو خدای دې چې په دې کمانډو باندې ستاسې سر خلاص شوی. اوس راځو د دې ټولو د ګروپ برخه په همدغه ځای کې معلومیږي. اوس راځو د دې ټولو کمانډو چې هغه اصلي منشا اخیستل شوې ده هغه د دغه ځای څخه اخیستل شوې چې د الاینمنت بغل کې چې دغه علامه باندې تاسو کلیک وکړئ د دې هغه اضافه کمانډونه د الاینمنت چې په دې ځای کې شاید دوی نه دي ایښي په هغه ځای کې موږ تاسو د هغه څخه استفاده کولی شو. کله چې پر دې باندې کلیک وکړئ دا مینیو راته راخلاصیږي موږ کولی شو چې په یوه خانه کې خط څنګه راولو عینې هغه شکل دی چې راسته بغل ته مابیسته چپه بغل ته او دغه رقم فیل دی جسټیفای دی سینټر اکراس سلیکشن دی دا عینې په هغه شکل سره کار کوي لکه موږ چې دا خبره کې وویل. او دغه رقم ورڅخه لیدل څنګه غواړي په لوړ سر کې غواړي سینټر کې غواړي باټم کې غواړي جسټیفای او ډیسټریبیوټ په نام په شکل سره هر رقم چې ته غواړي یعنی دا دوې برخې موږ په دا ځای کې چې اوله برخه یې ده صحیح هوریزنټل او ورټیکل دوهمه یې دا ده هر رقم چې تاسې غواړي د دې ځای څخه هم تاسې حساب لوړولی شئ چې موږ راسته طرف ته په دوه اندازه سره غواړو چې دا خط راشي صحیح. ریپ ټیکسټ هم دلته دا دي ستا شرینک ټو فټ دا یو اضافه کمانډ دی چې هلته نه دلته دا دي ستا د دې معنا دا ده که چیرې په یو خانه کې موږ غواړو چې هغه په دغه یوه خانه کې راته ځای که پرزن مایکروسافټ اکسل ته موږ لیکلی دي دا اضافه دی په دې خانه کې راغلي راغلی دي اما هلته پرمولا بار کې موږ ته نه ښیي صحیح په پرمولا بار کې موږ ته دا نه ښیي چې په دا خانه کې نه دي دا په دا یوه خانه کې دي نو موږ وایو چې دا هر څومره ټیکس چې دی په یوه خانه کې موږ ته ځای که نو راځم الاینمنټ او شرینک ټو فټ دا وم کله چې مې اوکې کړي دا په هغه یوه خانه کې راته ځای وي په همدې شکل سره. او که د دې حالت څخه ووځم بیرته راځم دا غیر فعال کړم اوکې کړم دوی بیرته په هغه یوه خانه کې راشي چې موږ مخکې په داسې شکل سره درلود دا د شرینک ټو فټ اوس پاتې مرج سیل دا هغه خانه موږ کولی شو چې مرج یې کړو دا دوې خانې کېده د لارې څه کوو کې د هغه لارې څه کوي مشکل کوم نه لري پر دې باندې دا انتخاب وو دا دوې خانې به دواړې به مرج سي. او دغه رقم د ټیکسټ ډایرکشن برخه ده چې ټیکسټ څنګه غواړي راسته څخه چپه چپه څخه راسته چې موږ دلته وویل چې د پښتو لپاره پکارېږي. او که غواړي چې په دې برخه کې خپل د خوښې په ډول سره پرزن که چیرې دا زه مرچ کړم او زه دلته راسم ورته ووایم چې خپل د خوښې په ډول یعنی په همدې شکل سره لږ مایل شکل سره زه دا غواړم چې دا خط داسې جوړ شي په همداسې شکل سره ګوري دا په دې برخه کې نه و اما په دې برخه کې موږ کولی شو چې خپل په خوښه سره درته تر دغه ستنې په شکل سره تاسو کولی شئ چې د دې لارې څخه هم حساب ورکړئ صفر یا مثال دوه اشاریه درې یا مثال څلور اشاریه پنځه په همدې شکل سره تاسو ورکولی شئ او دغه رقم تر نوي درجو پورې او داسې هم کښته عمود منفي نوي چې ورته وایو په دې شکل سره هم تاسو کولی شئ کله چې دا تاسې غټ کړي دا په داسې شکل سره. دوستانو تاسو پر دې باندې پریکټیس وکړئ ان شاء الله الرحمن یو څه به مو ځینې زده کړي وي او یو څه به نور هم زده کړي. خدای دې چې په دې درس باندې تاسې سر خلاص شوي وي که مو چیرې په درس باندې سر خلاص شوي وي نوموړې ویډیو د خپلو دوستانو سره شیر کړي تر څو هغه هم د اکسل په برخه کې خپل تعلیمات حاصل کړي او دغه رقم زموږ چینل سره سبسکرایب کړي د بیل تڼۍ وي تر څو زموږ نوې ویډیو په اپډیټ شکل تر تاسو پورې در ورسیږي. خدای مو ښه وساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.